دا مسله شوې بېګا زما مور په کور کې نه وه مونږ دا دوه خویندې کور کو یو اوښې مې مونږ کرو زما مور نه ډاکټر له تلې وه زه کوڅې ورله ورخته وم ما کوڅې ور بندو چې کتل مې هسې بې سره په کور باندې پولیس راغی سپڼه ورسره وه یو فاروق شاه خان و یو لیخېدر و یو پلک نیاز خان و او نور ورسره سپیان و ما ورته ویم تاسو څه له راغلي وي تاسو چرس خرڅوئ ما ورته مونږ چرس نه خرڅوو مونږ ته ثبوت وښایه بیا ستاسو ثبوت دی ما ورته مونږ چرس نه خرڅوو زما مور په پردو کوڅو کې کپړې خرڅویم راشه وګوره زمونږ کمره یم د کپړو ډکه ده بېعزتي را ډېره زیاته کړې کنځل ویناګانې یې هغه سپیانو کړي دي ما ته یم اوس یې زمین د کونمین که څنګه بغیر اجازته راغلی یې ورته مې پیسې را راغېښتې 3000 روپۍ د چینک نه راغېښتې دي خبر نه یم چې کم یو اخېښتې دي خو 3000 روپۍ په چینک کې پرتې وي هغې را راغېښتې دي او ډېرې زیاتې راله بېعزتي کړې مونږ دا عمران خان ته هم درخواست دی هر یو حکومت ته زمونږ درخواست دی زمونږ خدمت وکړي زمونږ خو ځوانان نشته پلار هم نشته وروڼه هم نشته دي دا یو لیونی رور هم دی زمونږ هېڅ بس داسې نشته زمونږ تپوس دې وکړي اینگا پیغلی جنکې په کور کې بېګا ګیري کړو نه داسې پرېښودو چې بار ته وتو نه کوټې ته پرېښودو چې اخوا ډډې ته شو مونږ یې نه پرېښودلو او کنځلې ویناګانې مې راته کولې ما ورته ویم د کلي مشر راولوي زه به خپله مشر یم زلمې هم نشته زمینې بچیه الله دې زمونږ همت وکړي تاسو به کوئ خدای به یې کوي زما بچي نشته زما خاوند نشته 30 کاله 20 کاله نه مرګ وشو تپوس کولی شي پوښتنه کولی شي زما یو 11 لیونی زوی مې دی نه ډوډۍ پیدا کولی شي نه مزدوري کولی شي زه به خپله ګرځم په پردو کوڅو کې دې بچو له مزدوري کوم کپړې خرڅوم کپړې راکړسم په ګوتایانو کې پرتې دي پنډونه راکړې پراته دي الله سره هم ده ستاسو سره مې ده تاسو به مې تپوس کوئ تاسو به مې امداد کوئ خدای به مې امداد کوي او چې زه رالم زه ډاکټر له لور سره تلم چې زه رالم مې که د دنیا پولیسانو تاړېدارانه ورسره راکړې ګرځېدل کټونه یې راله لوړې کړو پړو تارپال همداسې دیوال د ټکوال وغیره هله شلولې دي کوټه کې لوښي راغورځولو کپړې یې غورځولې دي زما کټونو لاندې بوجیګانې د ښځلو هرڅه یې لټ پلټ کړو خو زمونږ امداد به ته کوې که نه کوې زمونږ ته به څه بله لار تاسو به وښیې خاصره الله پناه به مونږ بل ته لاړ شو مونږ ډېر بېعزته زمونږ د الله سره د انسان سره هم ګورې نشته ګورې تپوس کولی شي زه ګورې تاسو زما بچي یې ګورې داس په قیامت مې بچي یې ګورې داسې ګورې په مونږ ډېرې سختې تېرېږي ګورې نه پولیسان خلکو له پیسېګانې ورکړي دي عام خلکو له پیسېګانې هر سړی ورکوي تاسو راشئ د الله پناه به زمونږ تپوس وکړئ پوښتنه وکړئ په دې کلي کې چې دا ترور څه کار کوي دا بیا څه کار کوي زه بیمار یم ما له شوګر له خفګان یم درغه زه بېګار حالم څه چلم را باندې شو را پرېوتم او دغه شان دنیا راکرې ولاړه وه زه اوس نن رالم د کاره پاتې شوم ما زه نه څم زه بیماره شوم یم زه ځم هلته چا راته ویل ته لاړ شئ خدای دې ذمهوار دی هغوی دې ذمهوار دی خو ډېر ظلم را سره شوی په کور یې راله بېعزتي کړې جینکۍ یې ولې سرتورې به ناستې لا څوک میچاسو ته ناستې لا بس څوک ناستې دوی داسې ډارک مې کارانه راتل دی ښه نري کړي دی ډېر بد کړي دي بس دغه حل دی دغه سوال دی دغه منت دی دغه زاري تاسو ته بچیه او زما څوک هم د دنیا په سر مې ګورې څوک هم نشته ګوره تپوس کولی شي ګوره زه ډېره بېعزتي دا یو زوی مې را 4 مې لوریانې دي ګورې دا خدای سره مې را انسان سره مې نشته ډېره بېعزتي بې وسیلې مې تاسو به مې خامخا تپوس کوئ پوښتنه به مې کوئ زما نسرین نوم دی زه په ماجوکي کې شنګي آباد کې اوسېږم زما په کور باندې پولیس راغلو زه کپړې خرڅوم شاپسند کلي کې تپوس کوي تولاندی کې تپوس کوي نسته کې تپوس کوي ګلبېله کې تپوس کوي سیلابیانو کې تپوس کوي صرف دې ځایونو ته ځم بل خوا ځه نه ځم پړاو ته زه ځم تپوس وکړي زه کپړې کوڅه په دروازه په سپین سر باندې خرڅوم زما له څوک ډوډۍ نه راکوي زما سره نشته وسیله مې نشته د الله سره پولیس راغلو پولیس مونږ ته وی چې مونږ رالو تاسو چرس خرڅوئ ما ته تاسو ونیول وایي ما هېڅ هم نه دي نیولې ما ورته بیا وایي ما ته ثبوت ما ته ښایي مونږ ثبوت مونږ ته وایي چا ویلو هغه بنده به ما ته ښایي چې چا ویلو او د قرآن د پاسه به وایي
زما دغه معذوره زوی مې زما دا پیغله لور ده دغه واده کړی وه راکړې وي ناستې وې راکړې د دې خاوند هم ناست و هېڅ هم نه و ورسره زما را کور ډېره بېعزتي کړې ده زه خپله بېعزتي غواړم د بېعزتۍ تپوس کوم الله به مې تپوس کوي تاسو به مې تپوس کوئ تاسو زما بچي یې زما بچي نشته ده تاسې یو دغه دی فاروق ایسچوري یو فلک نیاز دی یو الحیدر دی او څه نور عام پولیس ورسره یو ورسره سپړه ورسره د نورو نومونه ماله نه راځي یو ورسره بل ایسچو خو چې راغه څه نوم د هغه نوم راله نه راځي بچیه